रहली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू सुब्हानक ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नक अंतल अलीमुल हकीम। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अरसल इलैना रसूलन अरबिया अमीनन सादिक़न मुसद्दिक़न हाशमिया मकीयन मदनियन कुरैशिया अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल्लज़ीना युज़ूनल्लाह व रसूलहू लअनहुमुल्लाहु फ़िद्दुनिया वल आखिरह। सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम। वक़ाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मन सब्ब नबिय्यन फ़क़्तुलूहु व मन सब्ब अस्हाबी फ़ज्लिदूहु औ कमा क़ाल अलैहि स्सलातु वस्सलाम। हजार हजार आलम दरस्ता के हर आन महबूबा लुगे लुगे कड़मा शनसिब मिदा ईमान महबूबा दकाइना जुमला ज़र्रे को मिरोह नकड़ रबा हर नफस कसम परब तान कुर्बान महबूबा अज़ल तर अबदा हर दम दरब दलम पशमार विद तकरार फडेर ताज़ीम दा हक बयान महबूबा ज़मा प ख़बर बाद या रसूल अल्लाह वो लिखे ज़मा प ख़बर बांदी या रसूल अल्लाह वो लिखे ज़प जानान बांदे यादे गम मासूक नपीजनी ए दुआ कौनो सरदारा मरहबा हाशमी नबी मुख्तार मरहबा त चिराग लली महबूबा आसमानो नज़म की पाक अल्लाह खैस्ता कर लो
ए महबूब अस्ताद पार मरहबा जहानु न खुदे रणास्ता पारणा खड़ा मुनव्वर नूर लनवारा मरहबानो मियाश्त रबिउल अव्वल पता खैस्ताशवा अजिबा हसीन निगार मरहबा ए महबूब शैतानाल बजड़ा सर शो हर तदबीर शुना कामा मरहबानो तचिराग ले हर तरफ त गुलिस्तान शो दुनिया श्वल गुलजार मरहबा इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व आलिहि व इत्रतिहि बिअददि कुल्लि मा मिल्लक। महफिल इफ़ाक़ के बड़े गण तादाद की तशरीफ़ फरमा उलमा इकराम मशाइख़ इज़्ज़ाम मद्दाहीन मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कली महल्ले इलाक़े नरागली द हुज़ूर ग़ुलामानो आशिक़ानो मुहिब्बीनो द हुज़ूर पतंगानो टोलो तफजम बाने अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि ताला व बरकातुहू। प्रोग्राम डेर वक्ती रासी शोरो शवे दे और तासो डेर काफ़ी नास्ता कड़े दा और माता पतो लगे दा च मोटरवे बांधी जमुंगा मुहतरम रोर माता हुई च दखार न वर्तख काफ़ी मजल दे अल्लाह जल्ल जलालहू दिस्तासो दा साई दामीन व महब्बत कबूल व मंजूर की और तासो जुसमरा नास्ता वकड़ा इंतज़ार मोको दादा बलचा द पारा नदी जमा मुअज़्ज़ज़ो ज़कर आगले मा या कतासो पमीन व महब्बत बांधे दडेर वक्ती न नासियई दादा आगे महबूब पमीन के मौतारा जमयो नासियो द कम महबूब अलैहिस्सलाम प खातिर बांधे च अल्लाह द सऊन कालो गुनाहगारान बखली दी आगे महबूब पमीन के राजमयो मवाहिबुल दुनिया के हदीस ते द मदीने जानान फरमाई दुनिया मात अल्लाह उच्च तकड़े दा जद दुनिया गुट गुट तदा से गोरम लकज़च दलास वर्गवी मुबारक थ गोरमा तासो च दुमरा इंतज़ार करे दे नासिय पमीनो महब्बत दखबल खोक पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमा यकीन दे च हुज़ूर अलैहिस्सलाम बदरबानी निगाह नाज फरमाई और च हुज़ूर अलैहिस्सलाम यो निगाह नाज उशो त यकीनो का टोल मुश्किलात बख़त्म शी टोल परेशानी बख़त्म शी जमा मुअज़्ज़ज़ो ज़मुंग उस्तासो दयोबल सर मीना ज़मुंग उस्तासो दयोबल सर महब्बतो वरनज़ो पावल ज़लज़ल तरालमा तासो बमा न पे जने ज़बतासो न पे जन्म पनुमुन बांधी या चा सर बरिश्ते नवी द चा सर बनोर से दुनियावी ताल्लुक़ नहीं पयोलो या रिश्ता बांधी यो बल पी जनो चगद मदीने मुनव्वरे द जानान द दर ग़ुलामी दा और दगदस मीना दा दगदस महब्बत ते च सो की ब्याद रूम न रावस्तो सो के ब्याद फारस न रावस्तो सो के ब्याद हबशो न रावस्तो और पयो सब के उद्रवल और दस मकाम और मर्तबो और अल्लाह ब्या वर्कड़ च अल्लाह फरमाइल रदियल्लाहु अन्हुम व रदू अन्हु सददीन रज़ाइमा दी ज़मान रज़ादी ज़मा मुअज़्ज़ज़ो दा मकाम और मर्तबा द हुज़ूर अलैहिस्सलाम द दर प ग़ुलामे के मिलावेगी ज़मुंगा उस्तासो द योबल सर मीना ज़मुंगा उस्तासो द योबल सर ताल्लुक़ो ज़मुंगा उस्तासो द योबल सर नास्ता पास्ता दा ज़मा मुअज़्ज़ज़ो द मदीने मुनव्वरे द जानान द दर्द खातिर दी ज़मुंगा उस्तासो अग सोक द सर ताज दे सोक च द हुज़ूर द दर ग़ुलाम दे
او زموستا اغا سوک دشمن دے سوک چی دا حضور دا در غدار دے زموستا بل خبر شتا دے نا یار میں تی بل یار نلرم بیتا او کار میں تی بل کار نلرم بیتا استاد دفار میں دوستیم دشمنی دی غیر لتا بل روزگار نلرم بیتا زمونگا استاسو زمان معزز لارا دغدا کم چه مونگا قائد ملت اسلامیہ مونگتا خود لیدہ چه انہیں جانا انہیں مانا نرکا غیر سے کام للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا باس معززو کپ دغ مینا او دغ در پا وفا زمونگ سر سوک پھٹوی نو که زمونگ ذاتی دشمن وی خو زمونگ دا سر تاج دے تاجی پا خبر فوش ہوئے او چه کل دغ در وفادار نوی نو چه زمونگ پلار دے تاسو چې خبره باندې پوه شوئ مونږ ورته د پلار په سترګه نه ګورو چې مرور دی درور په سترګه ورته نه ګورو او دا بیا مو تاته صحابو ښودلي دي چې بیا عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ د خپل ماما د قتل لپاره راوتی دی بیا زما معزز صدیق اکبر رضی الله تعالی عنہ په بدر کې د زوی د قتل لپاره راوتی دی بیا زما معزز ابو عبیده بن جراح د پلار د قتل لپاره راوتی دی دا هغه مینه د زما معززو دا هغه وفا ده چې د چا په زړه کې راشي هغه وایي په دې مقابله کې رشتې څه دي په دې مقابله کې بیا یاران او دوستان څه دي په دې مقابله کې بیا خپلوان څه دي په دې کې بیا مال او دولت څه دي لاره زمونږ دغه یوه ده چې محبوبه څوک ستا د در وفادار دی زمونږ د سر تاج دی چې څوک ستا د در غدار دی زمونږ سره هېڅ تعلق نشته خبره دغه یوه ده په بدر کې زما معززو چې کله عتبه مردار شولو کل چی دے رخ کو دیکھی گی ز مختصر روایات بیانوں ما چی کل دے رخ کو دیکھی گی کوئی تغرزو لے کی گی زوی ولال دے زمان معززو او غٹ گت مبارک داس دے زنتنی ولدا او ولال دے دے پلار تب تعجب باندی گوری دا مدینی منوری جانان دتو فرمائل ورتے وے ولی صحابی پلار پا دے قتل بان خپیسا دوی یا رسول اللہ خپ خوبا علوما چی ایمان میں نورا وڑے یا رسول اللہ چستاسو دا در غلام امنو دا پلار پا قتل بان دے رازی اما حضور مبارک وی بیا پا دے تعجب دے پلار تا ولی گوری چی دا سے ولاڑے ووری دا صحابی جملہ چی سیو فرمائل وی محبوب زکا ورطا پا تعجب گورم چی زما دا پلار ڈیرو خیارو وی پا تعجب ورطا زکا گورم چی پلار استا اگا اخیارتیا سشوا چی تے درد مصطفیٰ لرانا وستے مونگتا نن سبا خلق خون خی چلو نراتا خی نن جی خیر دے دا حضور علیہ السلام سر امین کوئی تاسو جی خبر مانی پوش ہوئی خو لگو گزارا کوئی مونگا وایو اخیار سوک دے اخیار اغا سوک دے چاہاگا دا حضور دا در غلامی ہوکی پا نرہ باندی ہوکی ڈٹ کری ہوکی پا ہر میدان باندی ہوکی کپا یو وختم زر روح پیدا شی قربانی بے کلم ضرور پا منستا استاد امینی بوا نوڑم دل برا کغماز مکڑی چور پا منستا نا محمد امین دی بیا چر جوڑ نشی چشو یو زل رنزور پا منستا هغه څوک خيار دی چې د حضور د در وفادار دی هغه د تاسو چې راغلی یې که نه دا د کمقلو سادهګانو خلکو کار نه دی دا د هوښیارو خلکو کار دی او دا د هغه چا کار دی د چا انتخاب چې رب کائنات کړی چا انتخاب یې چې کړی چې زما د حضور محفل له راشه په مینه والا راشه په محبت باندې والا راشه وره زما معززو چې د حضور خبره کله راغلی ده که نه بیا صحابه کرامو ګزاره کړې ده سمر ادارو والے ملگری چناستے پروگرام کے زیم دا زلدیر اکثر ما سر ادارو والے چرابیتے کئی کنا یہ رجی مونگ بتاسو تا ڈیر مخ کولاو کو خستاسو قائدین کمپرومائز نہ کئی گزارہ نہ کئی زورتویم دا کمپرومائز سا مطلب دے چی دا حضور پا دین و پا عزت و ناموز با حملہ کی کہ مونگ با خاموش ایو او که مونگ دلتا آواز پورتکو نو دا با جرمی زما پرب قسم چی دا جرمی نو دا خیبر پختونخوا پا گوڑ کے اعلان کوم چی دا جرم بکو پا ہر سو پا ہر قدم بانی بے کو انشاءاللہ عز و جل
द मदीने मुनव्वरे द जानन इश्क व वफा द गिदर गुलामी का चाचा त जुर्म कारी पुर तकेला स्वे मुंगदी जुर्म कवलो तो तैयारियो मुंगदी जुर्म कवलो तो तैयारियो दा जुर्म मको तर आखिर सल गए पोरे करो तेरे नाम पे जान पैदा ना बस एक जहान दो जहान पैदा और दो जहां से भी नहीं जी बरा करो क्या करोड़ों जहां नहीं। अला हजरत से वही महबूब चिस्तान नामीन मिल खपल जान कुर्बान करे और चिदा जान ना चिदा द्वाल जहान में वो कुर्बान करे और चिदा द्वाल जहान कुर्बान कम ब्या में जड़त इत्मीनान और सुकून न मिलावीगी करो क्या करोड़ों जहान ही सौ कम पकड़ुन जहानुन निश्ते क पकड़ुन जहानुन वे माँ बयो यो उस्ताद नामी मुबारक न कुर्बान करे वे या रसूल अल्लाह। हुजूर द इज्जत और नामूस मसला दादा कम च दगा उलमा किराम बयान नहीं कम च दा मशाइख बयान नहीं कम च बदग मिलाद मुस्तफ़ा प महाफिलों के मनावीगी च जमा मुअज़्ज़ज़ो और वह बिन मसऊद कल दुमर लासुन उगदकड़ कन लास वरुगत को खुशामद को द हुजूर अलैहि सलाम गिर मुबारक की तरफ तदा से नूरारे शात वलाड़ो मुगय्यर बिन शोबा वोरे जमा मुअज़्ज़ज़ो च द हुजूर द दर गुलामी सथवे वोरे शात और आरा वलाड़े त्रे लासुना लासिदा से हुजूर अलैहि सलाम गिर मुबारक की तरफ तो उगत को च खैर दे गुजारो कई सुलह को खैर दे खुशामद कहो हगवरतवी ए जमा तरा माता पतदा च तो खुशामद के दा लास्ते जक उगत कड़े दे खुदा द मदीने मुनव्वरे द जालाल पौड़ा द मुंग द पैगंबर गुलामान पे अदबी गणो दामुंग बे अदबी गणो च तो हुजूर तरफ तदा सिला सुख दे जमा तरकबत व यमजल बांध दी लास्ट मदीने मुनव्वरे द जाना तरफ तोड़ा दिखड़लो जबद नत्र दा द्वाड़ला सुन बदे तुर बांध कटकमा हुजूर द दर गुलामान दस जवाब वर्के द हुजूर द गुलामान जवाब दावी चोयना बिन हैसन कला द मुज़ाकरात द पार राल लो पिंजीश जरा लखकर वलाल ले दे चकल रागे च मुंग ब मुहासरा मात को खुमुंग लबद मदीने मुनव्वरे द बागुन निमि कजुरी राखवे मदनी जानान व तबीद्रियम ऐसा कजुरी बदल दर को दे अवल तैयार न खुबिया दे खबर तम तैयार शलो चिद्रियम ऐसा कजुरी रान राखे मुंग ब मुहासर मात को पदे के जमा मुअज़्ज़ज़ लिखल शुरू कीगी कि उसैद बिन हुदैर और सअद बिन मुआज़ रदियल्लाहु ताला अन्हु मारा लो पौरे जमा मुअज़्ज़ज़ो चिकलरा लो अवल खुद पे गज़वली वी उसैद बिन हुदैर व तदस्सल फाज़ुल चिकदा द हुजूर दरबार नवे च मां बता सर सकड़े वे ताद हुजूर पर दरबार के खपी वाले गज़वली दी बियावत सअद बिन मुआज़ वे या रसूल अल्लाह ला कजुरी दस द पारा वर्कवे जमुंग द पारा च जमा स्वहाबा द जंग न बची कन्ना द अल्लाह हुक्म रागले दे हुजूर मुबारक को तवे स्तासु द बचकवलो द पारा या रसूल अल्लाह यो द अल्लाह हुक्म दे और चितासु पे राजी इन पागे बांधे मुंगम राजी हो या रसूल अल्लाह का जमुंग द पारा दा कार कोए पहाग टेम के चिमुंग बद बुतानो इबादत कवलो पहाग टेम की दुई लमुंग यव कजुरा न दवर कड़े उस खुराला अल्लाह स्तासु पवज बांधे और द इस्लाम पवज बांधे इज्जत रा कड़े दे या रसूल अल्लाह मुंगवल यव कजुरम नशवर कवले हा कचरत दुई ग्वाले नु मुंगवल तुरी वरको मतलब सदे कि या रसूल अल्लाह का दुई नरानवी मुंग तैयारियो मुकाबले तदे राशि मुंग वसर जंग कवल त तैयारियो दादे हुजूर द गुलामानो जवाब
دا جواب نه دی زما معززو چې د فرانس ته یو سفیر د پاره خپل 20 د حضور غلامان شهیدان کی. دا د حضور د در غلامی نه ده، دا د حضور د در غلامی نه ده چې 10 زره د حضور غلامان جیلونو ته واچي د کفارو خوشالولو د پاره. دا د حضور د در غلامی نه ده چې د حضور علیه السلام په غلامانو باندې ته تیزاب ور پرېږدې، هغوی د وجودونو نه سرمنې پې واړی، د چا لاسونه کټ شي، د چا سترګې وځي، د چا سرونه مات شي. د حضور د در غلامي دا د زما معززو چې په نره باندې جواب ورکړی دی. تاسو چې خبره باندې پوه شوئ او دا به د قیامته پورې د حضور دا غلامان وي چې ناره به لګئ ستمګر ادھر آ هنر آزمائے تو تیر آزما ہم جگر آزمائے. دا ناره به لګي، دا به د قیامته پورې لګي. موږ وایو چې څومره ظلم کولی شئ وکئ، څومره زیاتې چې کولی شئ وکئ. تاسو چې په خبره پوه شوئ جو چاہو ستم کر لو اور بھی کھل کھیلو پر ہم سے قسم لے لو کہ ہو جو شکایت بھی. حضور علیہ السلام د در غلامان به د حضور په عشق او په وفا په دې لاره کې په ظلمونو ستم د دوی سره چې کم بازار ګرم وي دوی به په دې ستړي نشي. ظالمان به په ظلم کولو ستړي شي خو د حضور غلامان به په دې برداشت کولو باندې ستړي. دا داسې جذبه ده، دا داسې وفا ده چې دا چاته ملاو شوې ده. تاسو یقین وکړئ هغه بیا د دې لارې نه کله واپس کېږي. هغه چې کله دا خواږه لیدلي دي. وورئ زما معززو، وورئ زما معززو، د حضور علیه السلام زه به ډېر مختصر ټیم عالم ستاسو توجه غواړم، تاسو ډېر انتظار کړی دی د ډېر مختصر ټیم دپاره چې د حضور علیه السلام د در غلامان څنګه جواب ورکوي زما معززو. او بیا دا هغه در دی د رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم چې زناور هم دغه پیژندلی دی او زناور هم د حضور په دربار کې د شکایت کولو نه یریدلی دي. مسلمان چې ځان ته وایي هغه ته ولې نه یریږي، هغه ولې سوچ نه کوي. وور زما معززو د مدینې منورې د جانان یو صحابي دی ضرار بن ازور رضی الله تعالی عنہ نام دا دی چې به کله میدان جنگ ته راتللو د به د خپل وجود مبارک نه قمیص مبارک لرې کړلو په دې اوږه مبارکه باندې به یې راواچولو چې تپوس به ترې وشو چې ته دا قمیص ولې وباسې. د به ورته وی کفار ولاړ دي د پولادو زغرې اچولي دي. زه دوی ته نن دا خبره تاسو د مرګ د یرې نه د پولادو زغرې اچولي دي او زه د پیغمبر غلام بغیر د قمیص نه راغلی بغیر قمیص نه راغلی ما. ولاړم زما معززو دا هغه صحابي دی چې د طلحه اسدي د ختم نبوت د غدار په هغه ته هم د رسول الله مبارک په ظاهري ژوند باندې تللی و او ډېر کسان یې ته مردار کړه. بیا حضور مبارک خبر میلو شو چې هغه ظاهري دنیا نه پرده کړې دی، بیا واپس راغی په نیمه کې پاتې شو د هغوی لښکرو. ستاسو توجه غواړم زما معززو چې زناورو ته ګوره چې هغه څومره یریږي د حضور په دربار کې د شکایت کولو نه. زما معززو څه چلو شو چې کله دی رومیانو ته مخامخ شو که نه مختصر ویما او چې کله زما معززو د ده دا سورلی به منډې وهلې او ده به د کفار مردارول نو سورلی ستړې شوه او په ځمکه باندې په اخره کې سم لاسته. ستاسو توجه شته دی چې خبرې ته سورلی سم لاسته په اخره کې چې کله سورلی سم لاسته نو کفارو مشوره وکړله وی دا سړی دی دا ته گرفتار کوي دے چم گرفتار کو یا مو شہید کو خبر اب ختم شی. سورلی سملاستا دا یہ ٹیم دے راشی حمل پکو پدا باندے حمل کول غاڑی چکل زما معزز د طرف ترا روان شو د خپل سورلی دا غوګونی ولو او په غوکه وته اے سورلی خدت پتدا کفار زما طرف ترا روان دی پما باندې حمله کول غواړي. اے سورلی کتل نه پا نسیدلې او زه د کفارو په قبضه کې رالما زه د کفارو په ګیره کې رالما نو زه به د قیامت په ورځ باندې شکایت د مدینې منورې جانان ته کومه. سورلی ته وی شکایت به د حضور ته کومه. زه ستاسو توجه غواړم
کله چې ورته دا خبره ده وکړله یا سورلی په ځمکه ملاستله یا یې ټوپ کړلو باسېدله او د رومیانو په لښکر باندې داسې وراله لکه دا چې اوس تازه و دمه راغلي وي. هسې چې زه ستاسو توجه غواړم سورلی ته وویلی شو که ته پانسېدې حضور مبارک په دربار کې به زه ستا شکایت کوم ما ته ټول په جمع جواب راکړئ که زما ستا شکایت د قیامت په ورځو لګي د حضور په دربار کې موږ سره څه جواب شته دی معززو موږ سره څه جواب شته دی چې زمونږ کپړې ډېرې وې پیزارونه ډېرو خوراکونه ډېرو ګاډي ډېرو لنټري آبادۍ ډېرې وې د حضور په دین باندې حمله کېده څه چل شوی او چې موږ نشو راپاسېدی د حضور په ختم نبوت حمله کېده څه چل شوی او چې موږ نشو راپاسېدی د 18 سال نه په کم باندې اسلام قبلول جرم ګرځېده بلونه پیش کېده څه چل شوی او چې موږ نشو راپاسېدی تمام معززو دا تپوس خو به کېږي ورځې یہ تو معلوم ہوگا حشر کو کہ جیتا کون اور ہارا کون اور ہم سوئے حشر چلیں گے شاہ ابرار کے ساتھ اور قافلہ ہوگا روا قافلہ سالار کے ساتھ یہ تو طیبہ کی محبت کا اثر ہے ورنہ کون روتا ہے لپٹ کر در و دیوار کے ساتھ اے مظہر ہم بھی سنیں گے کوئی نعت رنگین اور گر ملاقات ہو گئی شاعر دربار کے ساتھ پتہ بلگی زمان معزز و یورز را روانہ دا یو ورځ را روانه د زما معززو زما د پیغمبر ګستاخانه خاکی چې په سرکاري عمارتونو لګېدی نو پته به لګي چې چا اټم بم جوړ کړی و هغه محسن پاکستان ډاکټر عبدالقدیر خان الله جل جلاله د قبر د انوارو نه ډک کړي په لکونو رحمتونه دې پې الله نازل کړي په کروڑونو سلامونه دې په دغه مرد قلندر باندې وي په دغه مرد قلندر بابا جي خو ځکه وې ما وله لاسونه ښکل کړل وی ما ته وی لوی لوی خلق راغلی دی زما لاسونه چا نه دي ښکل کړي تا زما لاسونه څنګه ښکل کړل وی ما وی حضور فرمایلی دی چې غشې جوړونکی به هم جنت ته ځي غشې جوړونکی به هم جنت ته ځي غشې چلونکی به هم جنت ته ځي او غشې د چا په لاس کې ورکوونکی به هم جنت ته ځي وی ما وی چې غشې جوړونکی به جنت ته ځي نو اټم بم جوړونکی به جنت ته نه ځي کاش چې زما معززو دا د حضور د عزت او د ناموس په کار راغلی وی کاش چې دا د حضور د عزت او ناموس په کار راغلی وی او ویلی وی چې زمونږ ټول عزتونه زمونږ ټول مالونه او دولتونه د هغې خاورو نه قربان شه په کومو خاورو باندې چې زمونږ د مدینې منورې د جانان سورلی یو کرت قدم مبارک کې ښودی دی زمونږ د عزتونه څه دي زما معززو زما او ستا عزتونه د حضور د خاطره دي زمین و زمان تمہارے لیے زمین و زمان تمہارے لیے پمن منوے زمین و زمان تمہارے لیے مکین و مکان تمہارے لیے زمین و زمان تمہارے لیے زمین و زمان جسو کوئی چیدہ ہر سے دیدہ حضور دا خاطرہ نہ ہوئے گا پزرد اخلاص زمین و زمان تمہارے لیے مکین و مکان تمہارے لیے زمین و زمان ومن منوے زمین و زمان ہوئے بدن میں حجاب تمہارے لیے دہن میں زبان تمہارے لیے بدن میں حجاب تمہارے لیے دہن میں زبان تمہارے لیے زمین و زمان ومن منوے زمین و زمان تمہارے لیے مکین و مکان تمہارے ہم آئے یہاں تمہارے لیے
उठे भी वहाँ तुम्हारे लिए, हम आए यहाँ तुम्हारे लिए, उठे भी वहाँ तुम्हारे, ज़मीनो ज़मान तुम्हारे लिए, मकीनो मकान तुम्हारे लिए। उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु च द मिल मनो सर नास दे, ज़्वे प दरवाज़ा बांधी वलाड़ दे। कल च उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बचे वलाड़ दे, नु त मदीने मुनव्वरे द जालान वसे मुबारक इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु राल लो। ज़ी वर्तवे दो उमर फारूक से भी मेलमाना नास्ती अगर वापस लाड़ो बेद मास्पखीनी मुस्तबर औज़म उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु सर में कार दे जबो सर मुलाकात हुकम उमर फारूक से चरावो तो ज़ी सो खुनो रागली बाबा जान द मदीने मुनव्वरे द जालान वसे मुबारक रागले इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रागले। अल्लाह या वरते वे बचिया सदे वाले न खबर वलमा, वे बाबा जान मेलमान नासू जख्म खबर नकड़ले, वे बचिया डेर लोई जुलम देरा सारा उकड़ लो, चरत द मदीने द जानान वसे दहागरा तगो जमान न खबरवल और जमा मुआज़्ज़ज़ो च सहाबा मौता तदाला खई च मों तो इज्जतुन द हुजूर द दर्द खातिरा मिलाव दी न मौता तब नहीं मिलाव दा के दर्द खातिरा जमा मुआज़्ज़ज़ो पखपल रा रवान शो दस्तर गो मुबारक ने उख के रवान शवे रागे जमा मुअज़्ज़ज़ो सादर दो इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पर दरवाज़ा के खूर कड़लो, दुड़ी बादीगी खौर बादीगी शक बादीगी उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु द इमाम हुसैन पर दरवाज़ा के सादर चवले दे नास्ते सुभान अल्लाह। इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु च कल रहो तो उमर फारूक से सल रागली वे तासो रागली वो खुजमा बच्ची जनोम खबर कड़े रुस्त खबर कड़म च दे रागले उस्ताद दरवाजे तर रागले मद माफे दफारा स्तासो सकारो स खिदमतो अगवर तवे उमर फारूक से वतखो अमीरुल मोमिनीन जबदरत लमा तासो वजमा दरवाजे लनरात ले तखो फारूक आज़मी तखुद हुजूर सर मुबारकी तखुद हुजूर यार मुबारकी वरते इमाम हुसैन ज़बवल नरात लमा माता चाद मखकिन फारूक आज़म न दे वेले माता चाद मखकिन अमीरुल मोमिनीन न दे वेले नंच माता अमीरुल मोमिनीन वेले कीगी नंच माता फारूक आज़म वेले कीगी दाज़मा वजन दाखो इमाम हुसैन अस्ताद बाबा जान मुबारक खातिर दे या उस्ताद बाबा जान मौता त इज्जतुन मिलाव दी हुजूर द खातिर मिलाव दी तासु यकीन हो के मौता त पयो यो कदम इज्जतुना खुशहाले द हुजूर द खातिर मिलाव दी मदीने मुनव्वरे द जानान द खातिर मौता त खुशहाले मिलाव दी जमा मुअज़्ज़ज़ो ज़का खैर खबर कोमा कल मेलमरा गए कनवे ज़क़रज़दार एमा और कल जमा मुअज़्ज़ज़ो सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ते अर्ज़ को पमा क़र्ज़ दे सचलो कमान गवर तवे लाशद उस्मान गनी से दरवाजे ला हागा बदरल च सुमर सवाड़ी दरब की दरला गवर तवे सवत वेम च उमर ज सिद्दीक़ अकबर से बराले गले मा वे ना ना ज़माना मवत मैं आदवा दुमर वर्त आया च ज़द मदीने मुनव्वरे द जानान ग़ुलाम रा गले मा विच द हुजूर अलैहिस्सलाम खबर द ग़ुलामे वर्त ओकड़ा बस हागा बिया माल और जान हर सो कुर्बानी कल देव इज़ चरालमा वही उस्मान गनी से दन्न माशुमानो तो सके दो चितासो पई और शहद दो खुराकुन पयोजे बांधी खिड़ी दी
وای زه ولاړم وای ما خپلو بچو ته غوسه کېږي نو ماله به یې سره کي یا به رانه کي وای چې کله دی راووتو زه یې کېنولم د درنو خلکو خبرې هم درنې وي مزیدارې وي او ټولو نه اولې وای ما ته یې وی چې میلما تا به انتظار کړی وي زه په هغې معذرت کوم خو ما د خپلو بچو تربیت کو په مدینه منوره کې غریبانان خلق دی کونډې دي یتیمان دي زه د ماشومانو ته ځکه ویم یو خوراک کوئ چې دا دویم خوراک په کونډو یتیمانو زه تقسیموم چېرته د قیامت په ورځ حضور راته ګیله ونه کي چې زما د امت غریبانان په مدینه منوره کې ناست و ستا بچو دو خوراکونه دی یو ټیم کړي دي د دې وجه نه زه خپلو بچو تربیت ما کو ته څه له راغلی دی وایي ما ورته وی په ما قرض دی وای د خادم ته وی ورشه او خان ولاړ دی پیسې غلی دانی پیزارونه او کپڑے په بار دی دا د پړې نه 19 راولا وای ما دا خیال شولو چې دی به وای چې دا او خان او اسونه به واپس راولې وای ما ورته وی دا او خان بدله د شام نه واپس څوک راولې وای ما ته وی د کم محبوب نام چې دی راته واغستلا د دې محبوب علیه السلام نه زما مالم قربان دی او زما جانم قربان دی مال او جان مې د دې محبوب نه قربان دی لہذا معززو په دې مبارک او په دې عظیم الشان پروګرام کې نن به د یو مصممه اراده کو چې تر آخري سلګۍ پورې به د حضور د در وفا کو حضور د در غلامی با کو د بل چا د در غلامی با د بل چا د دروازو غلامی با د دنیادار خلکو د دروازو غلامی با دا موتا ته صحابه کرامو نه د خودلې موتا ته خپل اسلافو نه د خودلې زما استاد اسلافو وجودونه د هغوی جنازې د جیلونو نه اوچتې شوي دي خو باطل ته سرخ کته کړی نه دی د هغوی په ملاګانو باندې اکسریانې راښکودې شوي دي بیا یې پې مرچکي ورته اچولي دي بیا یې د 500 کمرې ته بوتلې دي وی اوس سوائے هغوی اوس هم دا وایو کوئی گل باقی رہے گا نا چمن رہ جائے گا پر رسول اللہ کا دین حسن رہ جائے گا پاس معززو دومره درته وایم زما معززو نن ټیم دی او مرګ خو دی یا به سباوي یا به بل سباوي هسې به مونږ او تاسو ځو دا عجیب خبره پوه شوئ د چا په خبرو چې بالکل توجه ورنه کوي زما یو عاجزانه درخواست دی چې پلان کې داسې وایي پلان کې داسې وایي پلان کې داسې وایي دا خو ټولې دنیا ولیدا چې امن پسند خلک څوک دی چې دوه ځله د چا د امیر محترم د رهایي اډر های کورټ وکړو سپریم کورټ وکړو ATC کورټ وکړو او د هغې نه وروسته بیا DC وکړو د هغې نه وروسته چې دی نو د حضور غلامان ولې نه رها کېږي د هغې وجه څه ده چې په دې وجه نه رها کېږي چې دوی د حضور د دین خبره کوي دوی د حضور د ختم نبوت خبره کوي دوی د حضور د عزت او د ناموس خبره کوي نو زما معززو دا خو به مونږ کوو دا خو به تر اخرۍ سلګۍ پورې کوو او چې کله لاړ شو که نه د دې دنیا نه او سترګې مو پټې شي او کله مو په قبر کې کېږدي زما معززو که نه او کله تپوس رانه وشي ما كنت تقول فی حق هذا الرجل نو ویلی به شو چې سرور کہو کہ مالک و مولا کہو تجھے باغ خلیل کا گل زیبا کہو تجھے اور قبر میں سرکار آئے تو میں قدموں میں گرو گر فرشتے سر اٹھائے تو میں ان سے یوں کہو پائے مصطفیٰ سے اے فرشتوں میں کیوں اٹھو مر کے یہاں پہنچا ہو اس دل ربا کے واسطے اس معزز نن ٹیم دے حضور دا درد وفا نن ٹیم دے اکڑ سودا پزړ او روح نن په بازار د مینې سبا به نوي دا سودا کوم سودا چې د نن ټیم د معزز را پاسئ د حضور د دین دپاره ودرېږئ د حضور د ختم نبوت د حضور د عزت او د ناموس دپاره ودرېږئ د حضور د دین جنډه اوچته کړئ زما معززو هېڅ پروا نشته دا امتحان دی کله امتحان زر ختم شي کله لږ اوږد شي د صحابه کرامو وجودونه ټوکړې ټوکړې شوي دي د دین د خاطره زمونږ خو له یو ګوت هم نه ده زخمي شوي هېڅ چلم نشته دا زندګۍ دی د حضور دپاره دا مزه او چرچی دا د حضور علیه السلام د عزت او ناموس دپاره او چې د هغې دفاع پې موږ نشو کولی موږ پې د هغې تحفظ نشو کولی بیا هېڅ پیدا نشته د دې وجودونو د دې ځوانو د دې زندګو لہذا مشرانو ته م ویمه مشرانو بزرګانو تاسو داسې مه وایئ چې موږ خو مشران یو د خو د هلکانو کار دی که د مشرانو کار نه وی نو عمر بن معدي کرب به د شپږ نیمو اتیاو کالو په عمر کې به هغه په یرموک کې نه ودرېدو عجیب خبره پوه شوې که دا د مشرانو کار وی او د ځوانانو کار نه وی
چې زمونږ ځوانۍ خو د دنیا دپاره دي، نو بیا به صحابه کرامو د واده په اولنۍ شپه باندې بیبیانې نه پرېښودې او د احد په میدان کې به نه قربانېده. د چا چې سبا له واده بیا به واده سامانونه نه واپس کول او نه به تلو، د احد په میدان کې به نه قربانېدو. ما تا ته دا لار ښودلې ده چې که عزت غواړئ، خوشحالۍ غواړئ، نجات او خلاصۍ غواړئ، دا په دنیا کې نه دی، دا د حضور د در په غلامۍ کې دی. د زړه نه راسره وایي چې د بل چادر کس کوم د جانان کو سمیشتا، چې زړه پې قلارېږي د درمان کو سمیشتا، چې زړه پې قلارېږي د دا ناز شریف داسې نه چې دی وایي چې وایي نو موږ یې ځکه وایو. تصور کې بالکل د حضور علیه السلام د در غلامي راولئ او داسې ووایي چې زموږ دغه یو در دی چې د هغې د خاطر الله موږ ته عزتونه راکړي دي، او ټول د زړه د اخلاص په اوچت آواز باندې ووایي د بل چادر کې سکوم د جانان کو سمیشتا، چې زړه پې قلارېږي د درمان کو سمیشتا، چې زړه پې قلارېږي ټول په جمع را سره وایي د بل چادر کې سکوم د جانان د بل چادر کې سکوم د جانان کو سمیشتا، چې زړه پې قلارېږي د درم په مینه مینه وایي چې زړه پې قلارېږي یا یوه شپه کې تر وم اسمانه بر لاړو بیرته راغی، یوه شپه کې تر وم اسمانه نه بر لاړو بیرته راغی، الله سره په عرش کې د مهمان کو سمیشتا، چې زړه پې قلارېږي په جمع وایي ټول په جمع وایي په اوچت آواز وایي چې زړه پې قلارېږي د درمان کو سمیشتا، و د بل چادر کې سکون د جانان کو سمیشتا، و د بل چادر کې سکون د جانان کو سمیشتا، و چې زړه پې قلارېږي د درمان کو سمیشتا، چې زړه پې قلارېږي یا په مخ چې یې سبانو او په زلفو یې توره شپه شوه، یا په مخ چې یې سبانو او په زلفو یې توره شپه شوه، و د داسې والضحا جبین روخان کو سمیشتا، چې زړه پې قلارېږي و چې زړه پې قلارېږي و د بل چادر کې سکوم لږ په مینه مینه د بل چادر کې سکوم و د بل چادر کې سکوم د جانان و چې زړه پې قلارېږي د درمان کو سمیشتا، و چې زړه پې قلارېږي خپل ځاني ضمانت کی د اوسۍ دپاره ورکوه، خپل ځان ضمانت کی د اوسۍ دپاره ورکو، امت باندې د داسې مهربان کو سمیشتا، چې زړه پې قلارېږي د درمان کو سمیشتا، و چې زړه پې قلارېږي لږ په مینه مینه را سره وایي چې زړه پې قلارېږي و چې زړه پې قلارېږي یو ورځ به یې سر کې دما په درشل کې رب رضا شي،
यो रज़बई सर की दमा दर्शल कर रब रजाशी यौदा से तो बगार दलो शान को समीशता चिजड़ पे गला वो चिजड़ पे या हग कुल जानान दादे ए जड़गिया ना जवले जानान दादे बर उगोर बारान दे द अनवारो शिन गुंबद पे लगे दिले जानान दादे नन क़िबली तरफ तशाक यार तमखकानो पसवालुन दिमुन दले जानान दादे यकमकला दी चिप बलजे की यार गूरी उखियारान पी जंदल जानान दादे दाज़मो ईमान दे ख़त्म नबूवत जिंदाबाद दाज़मो ईमान दे सिर्फ दो अशार रसरो खुदवान लसुन पूर्त के उदसे नारो लगवे कि सुमर कादियानान दी दावे हिमायतियान दी चोर तपतो लगी च द खत्म नबूवत मुहाफिजीन जुंदी दी समर नारो लगवे दाज़मो ईमान दे औ खत्म नबूवत जिंदाबाद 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 खत्म नबूवत जिंदाबाद दाज़मो ईमान दे खत्म नबूवत जिंदाबाद औ दाज़मो ईमान दे खत्म नबूवत दादा अकीदा ज़मो ला शरक अल्लाह मनो मुंग रसूलुल्लाह मनो खत्मुल अंबिया मनो रसूलुल्लाह मनो खत्मुल अंबिया मनो रहबर ज़मो कुरआन दे खत्म नबूवत जिंदा औ दाज़मो ईमान दे औ खत्म नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदा औ खत्म नबूवत औ जिंदाबाद दाज़मो ईमान दे औ दाज़मो ईमान दे तुम खलक च दावी कवी हुजूर बांधे हमले कवी दाद नबूवत दावे टोल बेमानी कवी दाद नबूवत दावे टोल बेमानी कवी नाबी आखिर ज़मान दे खत्म नबूवत औ दाज़मो ईमान दे औ खत्म नबूवत जिंदाबाद दाज़मो ईमान दे खत्म नबूवत जिंदाबाद औ दाज़मो ईमान दे दाअलल ऐलान वायो मुंग मुसलमानान वायो द खत्म नबूवत नारी मुंग पहर मैदान वायो और सिर्फ नारे ना चकल टेम राशि ब्या सरुनम द तनू न जुदा कवलो त तैयारी द हुजूर गुलामा बल सिने ब्या गोले ता मखा मख नसी चमुंग हाजिर यो दे मसले द फारा दालल ऐलान वायो मुंग मुसलमानान वायो द खत्म नबूवत नारी मुंग पहर मैदान वायो द खत्म नबूवत नारे मुंग पहर मैदान वायो गोया शमसुर रहमान दे खत्म नबूवत जिंदाबाद औ दाज़मो ईमान दे खत्म नबूवत जिंदाबाद औ खत्म नबूवत जिंदाबाद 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 औ खत्म नबूवत जिंदाबाद
जिंदाबाद जिंदाबाद आज़म ईमान ने खत्म नबूवत जिंदाबाद आओ आज़म ईमान दे खत्म नबूवत जिंदाबाद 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 ताजदार खत्म नबूवत ताजदार खत्म नबूवत त्रे करत जिंदाबाद हुआ है जिंदाबाद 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 दस हुआ है ताजदार खत्म नबूवत अज़ीज़ुल सुन लगपुर तकैदाला सुन द दुनिया द पारा ढेर स्तड़ी शवी दी दुनिया द गटे द पारा द दुनिया द कारोबारों द पारा मां सहर स्वाद के प्रोग्राम की खबर कवला च दे मसले द हसासियत न सोक नई खबर न पकार द चजान ते खबर की च द खत्म नबूवत द पारा 200 सहाबा कराम पर जंगी इमाम के संग कुर्बान शवी दी दावोई रोहन व खुशहाल शी समन आरो लगवे मुआज़्ज़ज़ ताजदार खत्म नबूवत सब जिंदाबाद हुए जिंदाबाद दस्ते हुए बाज़माद तकरीर खुलासा न छोड़ ले माला व अलम ज़रा के प्रोग्राम चिनारो लगी समा ताजदार खत्म नबूवत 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 वसिनो की सुमर जोर दे दाऊबा से पदे ना रखे चे पतो लगी चे दे ना रखे सुमर ताकत दे पीर मेरा शाह से लिखली दी सोच चे द खत्म नबूवत कार कई द दुई पमला मंगोल मुबारक द मदीने द जानान पृथ्वी हुजूर मुबारक इमदाद द दुई सर शामिल हाल हुई समना रो लगवे ताजदार खत्म नबूवत ताजदार खत्म नबूवत ताजदार खत्म नबूवत जज़ाकुमुल्लाह कारोशो अल्लाह मुद इखलास दामीना ना मोहब्बत पल्लोई दरबार की कबूल व मंजूर का व सल्लल्लाहु तआला अला खैर खल्क़िही मुहम्मद व आलिही व अस्हाबिही अजमाइन दुरूद शरीफ दज़ड़ इखलास व अल्लाह